السلام علیکم. تاسو سره به مونږه لږ شارټ غونډه کې انټروډکشن وکړو د سافټویر اپریشن باره کې چې زمونږه د یونیک سافټویر دغه څنګه چې کوم دی نو سټاک په مونږه اچو او چې مونږ سره زوړ سټاک پروت دی هغه څنګه اچو چې نوې بل مونږه راوړو نوې سامان راوړو بل ورسره هغه به څنګه اچو دغه نه پس سیل به څنګه کوو او دغه نه پس په مونږه کاتی څنګه کولاوو او پیسې به څنګه ریسیو کوو پیسې به څنګه ورکوو ایکسپنسز به څنګه اچو ریپورټونه به څنګه ګورو چې موږ سره نن څومره سیل شوی دی موږ ته څومره پروفیټ راغلی دی موږ سره د کیش سی حساب کتاب دی نو لومبی چې کوم دی مین سټپ په دا کې سافټویر کې دا دی چې اول به تاسو خپل سټاک واچوئ که چېرې ان کې تاسو د شاپ زوړ وي چلېدلی وي مخکې نه او تاسو سره زوړ سامان پروتین د هغې نه هغې دپاره به تاسو څه چل کوئ چې دغه زوړ سټاک به اچوئ چونکې زوړ سټاک تاسو راپروت ته مختلف سپلایر نه به تاسو اغستی نو تاسو به دا پته نه لګي چې ورکه دا د کم سپلایر نه دی دا کم دی دا پکې سوره موږ اغستی او سوره پاتې دي نه نو تاسو به څه چلو کوئ چې صرف هغه آیټم نمونه به دغه کوئ او کوانټیټي او پرایسونه به ورته واچوئ چې دا سټاک ما سره پروت دی د هغې دپاره به څه چل کوئ تاسو به ځئ سټاک او دې ځای کې انوینټري باندې به کلیک کوئ چې انوینټري باندې کلیک کوئ ان د هغې نه مخکې به تاسو څه چلو کوئ چونکې دا فرست ټایم تاسو یوز کوئ او سافټویر کې بالکل انټریانې به نه وي تاسو په نیو انوینټري کلیک کوئ نو د هغې مطابق به چې کوم تاسو ته باقاعده ډیټ تاسو ته درکړي چې کوم ډیټ باندې تاسو دا دغه لکه سټاک اچوئ نو یو خو دا طریقه شو دې سکرین کې به دا انوینټري سکرین چې کوم دی نو دې کې به تاسو خپل زوړ دغه سامان چې تاسو مخکې نه پروت دی هغه به اچوئ بله طریقه سره چې بله طریقه د پرچیز ده پرچیز دا چې دی کې به تا سره بل پروت او سامان به ټول تا سره پروت وي او انا هغې دپاره به تاسو دا پرچیز کې دا کوئ ځکه چې تا سره کوم بل راغلی دا بل نمبر به دې ځای کې ورکوئ تاریخ به ورکوئ بیا سپلایر نوم به تاسو دې ځای کې دا کوئ چې د چا نه راغلی دی وغیره بیا دې ځای کې به تاسو هغه آیټم لیست ورته ورکوئ چې دا سوره بل کې چې کوم لیست دی هغه به تاسو ورکوئ کوانټیټي او پرایس وغیره او دلته به تاسو ته بیا ټوټل راځي چې مطلب سوره ټوټل بل شو انو بیا به دا چې کوم دی د دې دپاره چې تاسو سره نوی سامان راشي بل ورسره د چا نه راغلی دی انا هغه دپاره دا سکرین چې کوم دی استعمالیږي نو فرض که موږ سره یو آیټم دوه درې آیټمه پراته دي او هغه موږ اچوو نو د هغې دپاره موږ سټاک او انوینټري ته لوړ شو نیو الریډي موږ کلیک کړی نو موږ به دې ځای کې چې کوم دی ته به سرچ کړې چې یاره ما سره د سټاک لیست راځي چونکې دا خو موږ سره اوس سافټویر نوی موږ واچو موږ سره سسټین لا نو موږ به کریټ آیټم ورکو کریټ آیټم دې دپاره راځي چې تا سره یو آیټم په لیست کې نو مخکې نه په سافټویر کې نو ته اوسه چې نوی آیټم دې در سره تا سره مطلب په سافټویر کې لومبي ځل باندې تاسو دې انټري کوئ نو دې ځای کې به تاسو هغه آیټم واچوئ لکه فرض که زما د موبایل شاپ ته نه زه به یو موبایل پکې اچوم زه ولیکم فرض که آیفون Pro Max فرض کا ما سره 13 Pro Max 128 GB فرض کا دا ست شو دا منګه چې کوم دې ځکه کریټ باندې کلیک کو دې ځکه بیا موږ نه سغواړي کوانټیټي غواړي لکه فرض کا دا ما سره 10% پراته دي او دا ما ته په 100 راغلی فار ایگزامپل ما ورته ورک چې دا ما ته په 50000 راغلی دي ټیک شو او دا به زه خرڅوم سوره په څو به خرڅوم لکه ان کیس دا ما ورکو 55000 ټیک شو نو دا د دې لپاره دا کاست پرایس ورکوي چې تاسو ته پته لګي بیا چې ما سره د 100 روپو سټاک پروت دی او سیل پرایس ځکه ورکول پکار دي لکه دا آپشنز دي که دا تاسو ورکوم ورنه که بعد کې تاسو ورکول شي خو مین کوانټیټي ده او د هغې پروډکټ یا د هغه آیټم چې کوم دی هغه پوره صحیح نوم لکه ورکول ټیک شو زه یو بل دغه ورکوم فرض کا نو زه به بیا کریټ آیټم ورکوم لکه دې ځای کې ما ورکوم چارجر لکه چارجر ورکو فرض کا چارجر سامسنګ ټایپ سی دا ما دا ورکو ټیک شو نو دا به زه دې ځای کې بیا کریټ کوم ښه دې ځای کې اوس یو بله خبره چې کریټ اینډ کنټینیو مطلب دا کریټ مطلب دا دی چې بس صرف نوم ورکول او نور ډیټیل نه ورکول لیکن نه زه ورله نور ډیټیل هم ورکول غواړم زه به بیا دا کلیک کوم دا د دې دپاره اوس څه وایم چې ما سره موبایل سامسنګ موبایل جدا راځي چارجر جدا راځي کیبل جدا راځي
انو دا غي د لپاره به بیا کټګوري او نور سيزونه بیا دي ځکه ته ورکول شي لکه زه یو کټګوري ورته ورکوم چې فرض کا چارجر شو سباله زلیس ګورم چې ماته د چارجر لیس راځي انو دې ځکه با ولیکم نو او اډ بای کوم کچري ني او کوي نو دې ځای به سرچ کوي او ډبل کلیک کوي پاغه باندې نور کتا سو د لوکیشن ورکوي لوکیشن مطلب دا چې دا بعض لکه پرس کده موبایل پارټس والا یو موبایل پارټس والا غي بکسونو کې دغه خین د بکس نمبر یا د الماری نوم ورکول وغیرہ وغیرہ دا به تاسو ته بعد کې بیا دا کوخه کلر وغیرہ نو ډیټیل تاسو بعد کې ورکول شي لکه دا ما چارجز ورکړه او دې ځکه ما سیو کو نو دا اوس پرس کما سره پراتري 100% او دا ز پرس کا خرڅوم په راغله ماته په 300 دی او زه چې کوم نه په 400 خرڅول وغیرہ هول سیل پرایس په کوم تاسو ډیفاین کول شي ښه نو دا طریقه ده دغه اچولو د زوړ سامان یا زوړ سٹاک اچولو دا طریقه چې کله تاسو س آیټمز ورکړي او هغه بیا سیو کول غواړي چې دا سٹاک ته لړ شي موږ سره سیو دي شین دا سیو سٹاک په تاسو کلیک کړئ او اوکے به کوي نو دا چې کوم تاسو سره چې کوم دی اوس کومه فرض کا سٹاک ته زو که چېرې فرض کومه سٹاک تلل شو په دې سٹاک باندې موږ کلیک کو دا سٹاک ډیټیل دی ټول ګوره زه په دې باندې مخ کې رستو زم یو آیټم بل آیټم که زه لیست ګورم دلته موږ ته لیست راځي ټول دې ځکه تا چې کوم دی ټول سٹاک لیست راځي دا ګوره موږ دوه آیټمز ور چولیو کنه 10 او 100 هغه موږ سره چې کوم دی نو دلته راللو نو دا طریقه د زوړ سٹاک چې کوم دی د انټر کولو اوس پرس کا نور سٹاک اچوم دا ما صرف دوه آیټم اچول ک نور سٹاک اچوم نو بیا به موږ انوینټری ته شو او دې ځکه چې کوم دی اوس دې ځکه نشي شي دی ځکه چې دا اوس کلوز شوی دا موږ بیا نیو انوینټری کو انو بیا به چې کوم دی نو سٹارټ شو بیا به موږ آیټم اوس کو فرض کومه ولیکو ګور آیفون دا ګور ما سره غلیس کېشته ولیکن که فرض کوم موږ شو یار نوټ 8 ځا چوم سره نوټ 8 نشته نو زه بیا دې ځکه چې کوم دی کریټ نیو آیټم هم اخر طریقه کار فرض کوم سامسنګ نوٹ 8 فور ایگزامپل کنه او دا مونږه راکو سوره کوانټیټي او مخه طریقه کار پرایسونه وغیرہ ورکي او نو بل آیټم کې دغه سور پسې ورځي او سٹاک یې جوړي او اخیری کې بیا چې کوم نه هغه سیو ټو سٹاک دا کوي ښه دا طریقه کار دی د زوړ سٹاک خې جوړو